شی چې په هغه باندې اودس نه ماتیږي. په ناسته نری غوندې د خوب حمله چې ناستې نری غوندې د خوب حمله در باندې راغله، په دې باندې اودس نه ماتیږي تر څو چې پرېوتی نه یې. دویم، په سجده کې په چا د خوب غوندې حالت راتللو باندې هم اودس نه ماتیږي، او په قیام کې هم، ځکه چې ما ویلې اصلي ناقص پاره د اوداسه استرخا د مفاصلو ده. که استرخا د مفاصلو وی نو دلته به دا پرېوتی وی. دریم، د اودس نه وروسته چې کومه زنانه خپل ماشوم ته تی او شودې ورکړي، په دې باندې هم اودس نه ماتیږي. همدارنګه د اودس نه وروسته که د خاوند لاس په ښځې لګیږي یا د ښځې لاس په خاوند باندې لګیږي، په دې باندې هم اودس نه ماتیږي تر څو چې خروج من السبیلین یې راغلی. همدارنګه د اودس کولو نه وروسته د نوکانو پرې کولو سره هم اودس نه ماتیږي. چې زموږ یو مسلمان خور اودس کړی وي یا زموږ یو مسلمان ورور اودس کړی وي، د اودس نه وروسته خپل نوکان واخلي، په دې باندې اودس نه ماتیږي، خو تر هغه وخته پورې چې د دې د بدن نه یعنې بدن یې وینې شوی نه او د هغه نه وینه نه یې روانه شي. نو قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، اودس د مانځه دپاره کلي ده. اودس د مانځه دپاره شرط دی. چې اودس نه وي اصلا مونځ نه کیږي. نو باید چې په ډېره دقیقه توګه باندې د اوداسه فرایضو ته، د اوداسه سنتو ته موږ او تاسو په دقیقه توګه متوجه شو. همدارنګه هغه څیزونو ته متوجه یو چې هغه باندې اودس ماتیږي، یا هغه څیزونه چې په هغه باندې اودس مکرو کیږي، یا هغه څیزونه چې په هغه باندې اودس نه ماتیږي، ډېر په دقیقه توګه باندې متوجه شو تر څو زموږ مونځ صحیح مونځ وګرځي.